Bismillahirrahmanirrahim. De Pakhto Nahwe de Darsuno Psalsalaki Nanwaramse de Ismi Aw Feli Jumlo Pabab Tasarah Khabari Sharikam de Numwale Aw Karwale غون لیسی دا په غون له پوها کې دا یو ډیر ارزښناک بحث ده څرنګه چې د ژبې د زده کړې او کارونې په بهیر کې د وړتیا لرلو لپاره په دواړو برخو کې که وینا ده او که لیکنه ده د سمو جملو جوړول او لیکل څه دي دا ضرور دی اړین دی نو باید د جملو له بیلابیل هغه کوم ویش چې ده چې هغه که په معنیز ډول ده جولیز ده نوموړ او کلوال ده دې نو باید سړی پرې پوه وي او په هغه باندې خبر سو نو سربیره په دې سره د کلام د توکو پیژندنه په جملو کې د هغو کارونه او د جملې جوړښت کې د هغوی ترتیب او د هغوی ترمنځ اړیکې پیوستون او سمون کوم څه ورته مطابقت وایو دا ټول هغه څه دي چې د هغه د پښو او د ګرامر هدف او موخه جوړوي دا چې په پښتو ژبه کې د یوې جملې بنسټیزه برخه هغه مسند جوړوي او له دې برخې پرته جمله نه تکمیلیږي نو په پښتو کې لومړی جملې په دوو برخو باندې چې هغه نوموالو جملو او کړوالو جملو دي په دې باندې ویشل سوي دي لومړی نومواله یا اسمي جمله هغه په هغې باندې غواړم خبرې وکړم دا نومواله جمله یا اسمي جمله هغې جملې ته وایي چې مبتدا یا مسند الیه د نوم له ډلې نه وي او د خبر یا د مسند برخه یې له نیمګړي فعل څخه جوړوي یعنې هغه جمله چې مبتدا او خبر یا مسند الیه او مسند په دواړو کې نمونه وي یعنی دواړه نمونه وي او په دې سربیره په کې نیمګړی فعل چې ده دا هم راغلی په اسمیه جمله کې د مسند الیه او مسند نه چې ورته اسم یا مبتدا او خبر وایي په دې برخه کې په اسمیه جمله کې یعنی مسند دغه برخه چې ده دا جمله جوړیږي یعنې پوره مطلب ترې بیا نه څرګندېږي په اسمه جمله کې د مسند او مسند نه تر څو چې یوه بله داسې کلمه ورسره را نه وستی شي چې د دوی په یو تر بله اړیکه څرګنده کړي یعنې د دوی تر منځ باید یوه اړیکه وښیي هغه اړیکه باید په کې څرګنده شي د مثال په ډول موږ غواړو په دې جملو کې وګورو مثلا وایم چې وایم مثلا ملالۍ زده کوونکې ده ملالۍ زده کوونکې ده بله جمله مثلا لیکمه ایمل ښوونکی دی ایمل ښوونکی دی
زه محصل يم. يا تانغا نارو هذا. تانغا نارو هذا. دلته که اوس موږ وګورو په دغه جملو کې چې وګورو ملالۍ څه ده؟ دا نوم ده. زده کوونکی دا فاعلي نوم ده او دغه دی څه ده؟ دا کومکي فعل ده. ګورئ ملالۍ څه ده؟ دا نوم ده. زده کوونکی فاعلي نوم ده او دی څه ده؟ دا كومكي فيلد. كومكي فيلد دا رقم پم دغه ځای کې هم چې وګورو دا هم دغه ترتیب ده. مثلا دا برخې دي، دا برخې موږ وګورو. دلته په دویمه جمله کې چې موږ وګورو وکتل ایمل ښوونکی دی، په دې ځای کې ایمل څه ده؟ دا نوم ده. ښوونکی څه ده؟ دا فاعلي نوم ده. او دې چې دا هم کومکی یا نیمګړی فعل. په درېمه جمله کې که وګورو زه محصل یم، زه دا د مفرد متکلم ده، شخصي ضمیر ده. محصل څه ده؟ فاعلي نوم ده او یم یې فعل ده. په څلورمه جمله کې هم څانګه نوم ده، ناروغه ستای نوم ده او دی ده نیمګړی فعل ده. نو د دغو په مرسته باندې دا څنګه کیږي؟ جوړیږي. یعنی کله چې موږ نوموالی جمله وایو دواړه برخې باید نومونه وي. اوس که وګورو ملالۍ زده کوونکې ده، ملالۍ مبتدا ده، دا هم نوم ده. زده کوونکې ده، دا برخه هم څنګه ده؟ دا برخه هم د نوم برخه ده، فاعلي نوم ده او ورسره نیمګړی فعل څنګه ده؟ نیمګړی فعل راغلی ده. نیمګړی فعل څنګه ده؟ کارېدلی ده. د په دې برخه کې موږ کولای شو چې ډېر نور زیات مثالونه هم څنګه کو راوړو. په دې هغه کې د نوموالو غونلو یا د نوموالو جملو قاعدې چې موږ وایو د قاعدو په برخه کې هم موږ کولی شو په دې باندې قاعدې سره جوړې کړو. دا قاعدې چې جوړېږي دا د اسمي جملو بنسټیز توکي چې کوم دي، د اسمي جملو اساسي توکي هغه څه ده، درې دي. یو مسند الیه ده او بل مسند ده او بل اسناد. مسند الیه څه شی ده؟ مسند الیه هغه نومیزه کلمه ده چې د یو کار او حکم نسبت ورته کیږي. هغه نومیزه کلمه ده چې د یو کار او د یو حکم هغه ته نسبت کیږي. لکه مثلا وګورئ ملالۍ دا یو نوم ده. اوس دغه ملالۍ ته د یو کار یا د یو حکم نسبت څنګه ورته سوی ده؟ چې زده کوونکی ده. دا د زده کوونکي نسبت چا ته سوی ده؟ دا دې ملالۍ ته سوی. مسند څه ده؟ مسند هغه دی چې د مسند الیه حال ښکاره کوي او بیانوي. مسند د مسند الیه حال بیانوي. ګورئ دغه دا برخه څه ده؟ دا مسند الیه ده. دا څه ده؟ مسند ده. د دې حال بیانوي. مسند څه ده؟ هغه دا چې د مسند الیه